روژې میاشت د مسلمانانو د عبادت میاشت ده. په هره پښتني سیمه کې بلکې تر کراچي پورې په هره سیمه کې سترخانونه دوستانو هر ځای د غوایبې ولیدي، خلکو ته ورالال کړي دي، خلکو ته غوښې ور تقسیم کړي دي، هر ځای د خلکو ته راشن ورکړي دي. دا خو داسې راشنان راځي د ډېرو فاونډیشنانو د طرفه راځي، سرکاري راځي، چې مثال هغه داسې وي چې په هغه کې یو 20 کیلو فارسل وړه وي یا یو څه بره او څه غوړي او داسې شان وي. نه د ده داسې شان وي چې غوړي هم دی په کاټن باندې ورکوي، غټ یو کاټن وي، وړه هم 50 کیلو فارسل وي، نور که له ده سره دال وي، هر د خوراک څه ضرورت شیان وي. هغه واره ولاړې چمن ته متواتر ولاړې، ځکه ولاړې چې هلته کډوال افغان کډوال میشت دي، ځکه دلته په غټ شمېر د پاکستان د اکثره سیمو څخه راځي. اولته دومره بندوبست نه وي چې ټول دوی په یو وار ولاړ شي، ځکه دلته په قاعده یو سیستم دی، چیکنې کېږي، نو هلته باندې اخته وي. تر هغه ډېر لګښت راځي، ډېرې پیسې راځي، په لکاو روپۍ پر راځي. نو په وار وار د مرستې عبیدالله چې په سر کې یې دا موزي دانه راختلې وه، نو حسن اسکزی په خبر سو، اول د خپلوانو یو ویډیو 2000 کسان لږ به کسان راغلي دي، تاسو وینئ دلته ټول ناست دي، دې ته کوټونه او ګرمې شړیانې د یخ لپاره ورکول کېږي. اسکزی صاحب که د دې څه تفصیل راکړي. ډېره مننه غزنوي صاحب، ستا کور ودان منصور السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مه سئ، خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، غزنوي پښتون یم، ستاسو په درانه خدمت کې بیا له یو نوي ویډیو سره. خوږو دوستانو، نن د یو داسې کس په باره کې زه له تاسو سره خبره کوم چې هغه زموږ او ستاسو په ټولو پښتنو سیمو کې خلک پیژني، چې زه فقط د هغه نوم واخلم، داسې به ډېر کم خلک یې که دا درته وایم بلکل یې به نه. څوک سوشل میډیا کاروي، څوک فیسبوک کاروي، یوټیوب کاروي او ټیک ټاک کاروي او هغه سړی نه پیژني، ضرور به پیژني. دوستانو، هغه یو خدای خدمتګار دی، حسن اسکزی. دوستانو، حسن اسکزی هغه څوک دی چې له تېرو 15 یا 14 کالو متواتر د غریبو خلکو سره مرسته کوي. دوستانو، هغه اول دومره مشهور نه و، خو په دې نږدې 3-4 کالو کې ځکه ډېر مشهور سو. یو خو دلته سوشل میډیا عام سوله، او بل پر ده باندې د خلکو اعتماد او بروسه ډېره سوه. د ده یو فاونډیشن دی دوستان، فاونډیشن ته په پښتو کې خیریه بنسټ وایي. هر خیریه بنسټ یا هر فاونډیشن دوستانو په دې طریقه چلیږي چې خلک دته ډونیشن کوي، پیسې ورکوي، فنډینګ ورته کوي، او دی بیا دلته پر غریبو باندې تقسیموي. خو پر حسن اسکزی باندې اکثره خلک یوه نیوکه کوي چې ته ریاکاري کوې، ته چې چاته هر شی ورکوې د هغه ویډیو جوړوې. دوستانو، یوه خبره واضح ده چې دا هر څه چې حسن اسکزی ورکوي دا د حسن اسکزی خپل نه دي. حسن اسکزی نه یو ډېر شتمن کس دی، نه ایم پی ای دی، نه ایم این ای دی، نه سینیټر دی، نه یو کوم وزیر دی. هغه زموږ او ستاسو په ډول یو عام کس دی، خو صرف انساني جذبه پکښې ده، اسلامي جذبه پکښې ده. هغه پر دې بنیاد باندې له غریبو خلکو سره مرسته کوي. خو دوستانو، دا زموږ او ستاسو د معاشرې یو رول دی چې هر څوک ښه کار کوي یا چې هر څوک څومره هم مشوره کېږي، په هغه پسې هم دومره ډېرې خبرې به د شا لخوا کېږي. خو حسن اسکزي هېڅکله هم د دې خبرو پروا نه ده ساتلې، پر مخ باندې چې څومره په تیزۍ سره روان دی. که زه دا ووایم یو کال تر بل کال تیز وي، یوه میاشت تر بله میاشت تیز وي، یوه ورځ تر بله دی پر مخ روان دی، پر شا تر اوسه نه دی راغلی. د دې وجه دا ده، د دې دلیل دا دی چې دی د خبرو د خلکو په خبرو پسې غوږ نه ګرځي، د خلکو خبرو ته غوږ نه نیسي، خپل کار ته توجه ورکړې ده، خپل کار کوي. او دوستانو، یوه خبره زه به ګارنټي درته وایم، هسې نه چې زه بې ځایه د حسن اسکزي صفت کوم، د هېڅکله نسل، ژبه، قوم، قبیله دا په نظر کې نه دي راوړي. د هېڅکله هم داسې نه دي کړي چې چیرې اسکزي میشت دي د هلته خلکو ته مرستې ورسولي دي. دوستانو، تاسو ویډیوګانې کتلی سئ چې دی
په لورلایي کې، په ژوب کې، په دوکۍ کې، د پښتنو په کلاسیفلا کې، په مسلم باغ کې، په پښین کې، په کوټه کې، مثال داسې سیمه به د نوي پرېښي. زه تاسو ته په ګرنټي وایم چې هلته د قبیلې اڅکزي خلک به بیخي داسې ضلع به وي د پښتنو چې هلته به بالکل وي نه که یا وي دومره به وي لکه په وړو کې د مالګې په برابر به وي، هلته به بالکل وي نه. نو د دې ثبوت دا دی چې د کله هېڅ هم داسې نه دي کړي چې دی د خپلې قبیلې دپاره کار کوي یا دی د خپل قوم دپاره کار کوي، چیر پښتانه وي دی کار کوي. نه ورور ده هېڅ کله هم دا خیال نه دی ساتلی چې دلته پښتون دی، دلته بلوڅ دی، دلته پنجابی دی، دلته څوک دی. چې چیرې هم غریب وي دی د غریبو مرسته کوي، د تنظیم دی. نو دوستان یوې خبرې ته بیرته راګرځم، خبر راسیره شوه چې پر ده اکثره دا نیوکه کېږي، دا تنقید پر کېږي چې دی ولې ویډیو جوړوي یا دی چې دا شان خلکو ته ورکوي، په دې باندې دی د خلکو ویډیو جوړوي، دا د خلکو تذلیل کېږي یا خلک په خیرات په فقر رامخته کوي. دوستانو دا یو فاونډیشن دی، ما درته وویل دې ته خیریه بنسټ په پښتو کې وایي. دا یوازې دی نه چلوي، دا په افغانستان کې ډېر کسان چلوي، ډېر مشهور کسان دي. اتا فاونډیشن به تاسو لیدلی وي، د نورو کسانو فاونډیشن به تاسو لیدلی وي، غټ غټ فاونډیشنان چلیږي، دلې هم چلیږي. خو دا فاونډیشن د چا په شخصي پیسو نه چلیږي. دوستانو که یو څوک حسن اڅکزي ته پیسې ورکوي، هر چا چې د ته پیسې ورکړي وي چې دا خلکو ته ورکړه، که دی هېڅ پروف هېڅ ثبوت ورنکړي هغو خلکو ته، نو هغه خو به ورکړي، نور خلک خو بیا مرسته نه ورسره کوي، دا فاونډیشن خو به ودرېږي. دا فاونډیشنان دا رقم نه چلیږي. دا فاونډیشنان دا ویډیو دوی په دې کوي چې دوی کوم خلک چې د دوی سره مرسته کوي هغو ته هم دا پروف ثبوت ورکړي چې وروره موږ ته چې کوم امانت تاسو راکړی هغه موږ تر غریبو ورسوي، او نور خلکو کې هم دا جذبه پیدا کړي چې له دې فاونډیشنانو سره مرسته وکړي چې نور مزید غریبانو ته ورسیږي. دوستانو حسن اڅکزي صاحب، دوستانو د حسن اڅکزي صاحب یو څو کارونه زه درښیم چې هر روزه راسي، هر روزه د روژې میاشت د مسلمانانو د عبادت میاشت ده، په هر پښتني سیمه کې بلکې تر کراچي پورې د په هر سیمه کې سترخانونه ولګول، هر ځای دسترخوان، په هر کوچني غټ ښار کې به د دوه یا درې سترخانه یا بیخي کوچنی و، پای کې یو سترخان به د ده لګېدلی و. د ده خپل رضاکاران به د منصور فاونډیشن رضاکاران به لګیا وو، خلکو ته به خپله به روژه نه و ماته کړې، د دې خلکو به خدمت کوي تر هغه پورې چې دا ټول خلک به وخورول، خلکو به خوراک وکړي، روژه به ماته کړه، بیا به خپل خوراک وکړي. دا د ده رضاکاران لګیا وو. او دوستانو هر ځای د غوایي به ولیدي، خلکو ته یې رالال کړي دي، خلکو ته یې غوښې ور تقسیم کړي دي، هر ځای د خلکو ته راشن ورکړی دی. داسې معمولي راشن هم نه دی ورکړی، دلته موږ د چا نوم نه اخلو، داسې راشنان راځي د ډېرو فاونډیشنانو د طرفه راځي، سرکاري راځي، چې مثال هغه داسې وي چې په هغه کې یو 100 کیلو فارسل اوړه وي یا یو څه بره و څه غوړي و، داسې شان وي. نه د ده داسې شان وي چې غوړي هم دی په کاټن باندې ورکوي، غټ یو کاټن وي، اوړه هم 50 کیلو فارسل وي، نور که له ده سره دال وي، هر د خوراک څه ضرورت شیان وي هغه ټول وي. مثال په داسې مقدار وي چې د یو غریب کورنۍ کم سے کم د یو میاشتې ګزاره خو پکې کېږي. دا دی کوي د غریبانو سره. په دا اوس دور کې یخ دی دوستانو، په هره سیمه کې د غریبو خلکو سره د ګرمو جامو، کوټو او شړیانو مرسته کړې ده. او هر ځای چې مدرسې دي هلته ظاهره خبره ده په مدرسه کې خو د مختلفو سیمو دغه زموږ ستاسو د سیمو کوچني بچیان هلته اوسېږي شپې کې، نو د هغو د ګرمو ګنجیانو کوټو بندوبست یې کړی دی، د شړیانو بندوبست یې کړی دی. او په دا اوس کې دی یو څو واره ولاړې چمن ته متواتر ولاړې، ځکه ولاړې چې هلته کډوال افغان کډوال میشت دي، ځکه دلته په غټ شمېر د پاکستان د اکثره سیمو څخه راځي. هلته دومره بندوبست نه وي چې ټول دوی په یو وار ولاړ شي، ځکه دلته په قاعده یو سیستم دی، چیکنې کېږي. نو هلته په یو وار دوی نشي تللی، یوه شپه، دوې شپې، درې شپې کوي هلته په چمن کې، د څو واره چمن ته ځان ور ورسوي، د هغو د خوراک بندوبست، د هغو د ګرمو جامو بندوبست، د هغو د شړیانو بندوبست، دا یې ورله وکړي، ور یې کوي. او ده داسې په وار وار د غریبو سره د اختر د جامو مرسته کړې ده، د وار په وار د خلکو سره د نغدو مرسته کړې ده، نغدې پیسې خلکو ته ورکړي دي. داسې مریضان د لې زموږ د پښین په سیمه کې او په نورو سیمو کې ما په خپله لیدلي دي، تاسو په د ویډیوګانې کتلې وي چې داسې مریضان دي چې په سخت موذي مرض کینسر باندې اخته وي، پر هغه ډېر لګښت راځي، ډېرې پیسې راځي، په لکاو روپۍ پر راځي. نو په وار وار د مرسته ورسره کړې ده، هغوی ته پیسې ورکړي. په دا اوس نږدې شپو کې تاسو به په خبر یاست، زموږ او ستاسو د سیمې
یو ډیر مشهور سندرغاړی ثاني عبید الله چې په سر کې د موزي دانه راختلې وه، نو حسن اسقزی په خبر سو اول د ده خپلوانو یو ویډیو وکړي چې ثاني عبید الله ناجوړه دی. دی چې څه وخت په خبر سو ده ته ملګرو حال راورسوي چې ثاني عبید الله په سخت حالات کې دی. منصور فاونډیشن او حسن اسقزي د دې ټولې خرچې ذمهواري پر خپله غاړه واخیسته، ول هېڅ چاته دې نه وایي، هېڅ چاته یې ضرورت نشته، دا ټوله خرچه زه کوم. دی تر کراچي پورې ورساوه، هلته اپریشن وکړي د سرغه، مکمله خرچه حسن اسقزي برداشت کړله. بیرته دی رالی، فی الوقت په کابل کې دی، هلته په یو روغتون کې دی. تر اوسه پورې لا هم حسن اسقزي د هغه مالي مرسته کوي. داسې د هر چا هغه کړې ده. دوستانو ویډیو بیخي راڅخه اوږدېږي، په اخري کې ما له حسن اسقزي صاحب سره پرون د پښین په سیمه په سرانانو کې بیا د 2000 کسانو ته ګرم کوټونه، ګرمي ګنجاني او شړیانې یا کمبلې چې ورته ویل کېږي، دا وویشلې په 2000 کسانو باندې په سرانانو کې. دوستانو ما له ده سره یو مختصره یو څو خبرې هم کړي دي، تاسو دا واورئ. تر راتلونکي ویډیو مې پر لوی او بخښونکي خدای سپارو. په مخه مو شه، ژوندي اوسئ، کور مو ودان. السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مه سئ، خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، غزنوي پښتون یم. نن چې تاسو وینئ دوستانو، دا د ضلع پښین سرانانو سیمه ده. دلته یو مدرسه ده، په دې کې د منصور فاونډیشن حسن اسقزي صاحب له اړخه تقریبا اسقزي صاحب 2000 کسان دي، تقریبا 2000 کسان لږ به کسان راغلي دي. تاسو وینئ دلته ټول ناست دي. دې ته کوټونه او ګرمې شړیانې د یخ لپاره ورکول کېږي. اسقزي صاحب کله دې څه تفصیل راکړي. ډېره مننه غزنوي صاحب، ستا کور ودان منصور فاونډیشن 13 کاله کې د انسانیت خدمت کې په هر مد کې دا وخت موږ په بلوچستان کې 10,000 شړۍ او 10,000 کوټونه اعلان کړي دي چې وقتاً فوقتاً موږ ډېرې علاقې له ځو، مدرسې سوي، سکولونه سو، غریب علاقې سوي، هغو ته دغه شړۍ او کوټونه رسوو. اسقزي صاحب دا تاسو یوازې په پښین یا سرانانو کې ورکوئ، په ضلع بلوچستان په هر سیمه کې ورکوئ، په صوبه بلوچستان په هر ضلع کې دا کار شروع دی؟ د ټول بلوچستان دپاره، خالي د پښین دپاره نه دي. انشاءالله دا د رژو د شیراني پر به خدا کل دغه شړۍ او کوټونه تقسیمیږي. تاسو دا شړۍ او کوټونه ورکوئ که نور د تاسو د راشن او دا پروګرامونه هم تاسو لري اسقزي صاحب وخت پر وخت؟ الحمدلله سلای مشینان دي، راشنان دي، کپړې دي، غویان دي، غوښې دي، کتابونه دي، د سکول بیګونه دي، قرآن پاک دي. منصور فاونډیشن په هر مد کې د دې کار کې لګیا دي. او حسن اسقزي صاحب په اخر کې تاسو هغه خلکو ته کم پیغام ورکوئ چې وخت پر ناوخته په تاسو پر پیګنډې کوي چې دا خلک پر میډیا باندې شوبازي کوي، ځان ښکاره کوي، او دا خلک پښتانه په خیرات امخته کړو، پښتانه په خیر امخته کړو، باید دا نه وای سوي. دې خلکو ته که تاسو پیغام ورکړئ اسقزي صاحب. موږ د چا د جواب نه ده، موږ پر انسانانو حساب، انسان هغه دی چې د خیر کارونه کوي، ایو د بل مدد کوي. نو دې خلکو ورپاته دغه کیسې دي، نو په هغه کې موږ خاص شرط نه وو. زکات فرض دی، د الله حکم نه، صدقه نبي کریم صلی الله علیه وسلم صدقه وکړي، در مصیبت تداري پریشانی علاج په صدقه وکړي. نو موږ صدقه کوو، الحمدلله لګیا یو، د چا خبرو ته موږ ونه نسو. ډېره مننه، ډېره مننه اسقزي. کور ودان، منصور فاونډیشن زنده باد.